د هغه چا د ظلم نه ځان وساتو. موږ نن په مسلمان په کمزوري باندې ظلم ډیر کوو. د هغه چا د ظلم نه ځان وساتو کم کس چې د ظلم بدله په خپله نه الي. د ظلم بدله په خپله نه الي، دا کس نه ځان وساتو. کتابونو یو واقعه ذکر کړې ده. انورزیب علمگیر ډیر دینداره بادشاہ تیر شوی. علماء کرام فرمایي دا عالم مو، د ده سره یو عالم د ملا جیون باندې مشهور و. د ده سره د دې بادشاہ زوی د ده شاګرد مو. د یو مسلې معلومولو لپاره بادشاہ خپل یو دربان راولېږه چې لاړ شه مولانا صاحب نه د دې مسلې تپوس وکړه دا مسله څنګه ده. چې راغی درس او تدریس یې کوو، قرآن یې ښودو، احادیث یې ښودل. هغه طالبانو ته سبق ښودو، په دې کې ډېر ساعت دی ایثار شو. طالبانو سبق وګدو، په دې لاړه وزیر واپس لاړه چې دومره ایثارېدل زه نشم کوي. خو به زه مولا ته دومره ایثارېږم. مولا او زما اوس دا په نظر کې اوس سپک غونده کې شخصیت دی، سپک غونده کې چې هغه پخوا به خلکو قصبګر ساتو. قصبګر به لا خلکو قدر کو چې راغی چې اوبه به بس کړي، روټۍ به په خوړله. تاسو مشران چې کوم د شپېتو کالو لږ شان زیات دي، شپېته لږ بګي دي، او ته به دې خبرې خپته وي. قصبګر به دومره خیال ساته د چې د روټۍ د هغه د باقاعده د هر یو چیز به بندوبست کو. نن د قصبګر نه مو د خلک سپک ګوري. الله دې رحم وکړي. نو دې وزیر وایي چې صاحب دا خو مولا سړی دی، د دومره ذات نشي ایثارې دی. باچا له لاړه، باچا ته لاړه، باچا ته وایي چې باچا سلامت، مولا ته ما خبره وکړه خو هغه ما ته اډو سلیپ رانه کړ. ما ورته وایي چې زه باچا رالېږلی دوه څلور دروغ خبرې او څه رښتیا او څه دروغ. غیبت یې ورته وکړو، چغلي ورته وکړه، دارنګې سپکاوي ورته د عالم وکړو. باچا علم قار ورغه جیون باره کې هغه اډر جاری کړي چې لاړ شي او دې گرفتار کې او دله سزا ورکوم چې د ولې داسې کار کړی. نور دا یې ورته نه دي ویلي چې سبق ته ناستو، قرآن ته ناستو، احادیثو ته ناستو، طالبانو ته مخې ته دې ورته نه ویلي. جیت ډډې والې و بس خپلې لوبې کولې، خپلې ګپې شپې لګولې او ستا دې خبرې طرف ته اړو توجه ونه کړه. هغه له قار ورغی. هغه چې څنګه فوج راولېږه نو هغه وخت کې دا شاګرد دی د بادشاه په مجلس کې ناستو. شاګرد په منډه منډه راغی استاد محترم ته، ملا جیون ته، چې صاحب زما پلار ستا خلاف د گرفتارۍ وارنټ جاری کړی دی، گرفتاری دی، سچلو که پټېږه ځکه تا ته نقصان نه رسي. خلک په خپل استاد په خپل عالم خفه کېږي، د هغه باندې ننګ کوي، غیرت کوي. هغه نور څه وس نه کېده، صرف سوال جواب ته وکړو چې بھئی ځان سیټ ته که. هغه ورته وایي دا چلو که منډه ماله مصلی راوالی او مال لوټه راوالی، زه چردام کوم نو 2 رکعته نفل ته ودرېږم. چې هغه دا واورېده فوراً مصلی خو له راورسېده، واپس پلار له لاړه چې باچا سلامت خپل فوج دې را واپس کا، ورنه که زما استاذ چردام وکړو په مصلی باندې ودرېده ستا په هلاکت کې بیا شک نشته، بیا به هلاک کېږي. الله دې سره د باچاهت هلاک کوي. محترم دا خبره مې دې دپاره کوله. خلک چې هغه الله ته فریاد کوي، الله ته جاړي، رب دا پلانکې غرق او تباه و برباد کړي. زه خو ته لاس ګریوان ته نشم اچولی او که اچوم په سپینه لمن مې داغ لګي، خلک بوی د وګوره که نه پلانکي جګړه شروع کړئ. رب ته دې د دې بدل واخلې، زما سره چې کوم ظلم وکړو د دې بدل دې ته والې. محترمو داسې بد دعا نه ځان ساتل پکار دي چې ما اوس دا د مسلمان د خیرونو ځان وساتو. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای تاسو د مظلوم د خیرونو ځان ساتئ، اگر چې کافر ولی نه، د مظلوم د خیرونو ځان ساتل پکار دي.
ورنه الله رب العزت په داسې سپېړې راکړي داسې سپېړې چې هغه سپېړې به ګوره د وخت تاریخ ولیکي خو د هغه چا نه ما وی ځان ساتئ چې کوم کس په خپله بدل نه اخلي ښه چې کوم کس په خپله بدل واغسته کیسه ختمه شوه تا پړقو تمبو هغه د نه دوو تمبول خیر دی کیسه ختمه شوه په دې خوشحاله شه د هغه چا د سزا نه او خیرونه ځان ساته چې هغه تا ته نه وایي ستا ګریوان ته لاس نه در اچوي ستا په مخ سپېړه نه تمبوي په مصله ودرېږي په کور کې په تهجد نه پس دعا کوي د هر فرض مانځه نه پس لاس چوتوي پړه کې به یې راځي نه چې ربه دا پلانکې غرق او تباه و برباد کړي ده لاس خو زه تنګ یم په اور کې ولاړ یم که ګاونډي دی که رشته دار دی که خپل دی که پردي دی د دې وجې نه ځان ساتل پکار دي الله رب العزت موږ تاسو ټولو ته صحیح توبه را نصیب کړي چې موږ هغه توبه وباسو چې په کوم باندې الله راضي کېږي